سلامونه ملګرو می درم چې روغ جوړ بی ملګرو کومګو ګورو یو څو د زیرا حصہ په پاکستان کې د فوډ بایکاټ یو ټرین روان دی او د فوډ بایکاټ په مختلفو سیمو خلک فوډ بایکاټ کې مختلف بینری لګولې دي نو دا ولی د فوډ بایکاټ ولی مخه تراغه آیا په پاکستان کې نو چیزونه خون ګران دي د پېټرول تر اوسه پورې چا بایکاټ ونکو یا داسې د نور چیزونو هم تر اوسه پورې چا بایکاټ ونکو ګوره واقع د فوډ بایکاټ دا یو ښه اقدام دی خو که موږ وګورو نو بل طرف ته چې څوک فروټس خرڅوي نو هغه هم زموږ په شانې میډل کلاس دي زموږ په شانې غریب سړی فروټ خرڅوي های فای خلک کوم چې الیټ خلک دي هغوی فروټ نه خرڅوي دا که موږ وګورو دا په کراچۍ کې د جی ډی سي یو غړی دی یا د هغه چې کوم چیرمین دی د فروټ بایکاټ د هغه ځینې هغه دا ناره راوچته کړې وه چې فروټ ډېر ګران شوي دي نو چونکې دا د روژې میاشت ده او په روژې میاشت کې د ټولو نه زیات فروټ استعمالیږي ځکه چې زیاتر خلک په روژه ماتي ټایم کې فروټ استعمالوي نو د فروټو چې کوم قیمتونه دي هغه د اسمان سره خبرې کوي نو د فروټو بایکاټ شوی دی بالکل دا یو ښه اقدام دی خو چونکې موږ تر اوسه هم کتل پکار دي چې آیا دا فروټ څوک خرڅوي د دا چې کوم فروټ خرڅو والا دي آیا دا به څه کوي که موږ د فروټو بایکاټ نور هم دغه شان یو تیری څو ورځې وساتو نو هغه خلک به څه کوي د هغوی د کور چولا یا د هغوی چې کوم ضروریات زندگی ده نو هغه به د څه نه پورته کیږي د هغوی د ضروریات زندگی ده هغه به د څه نه پوره کیږي خو چونکې موږ دا سوچ نه کوو که چا هم مخې ته چا څه وایي چې د فروټ بایکاټ نو موږ هم وایو چې واقع د فروټ بایکاټ نو موږ ته پکار ده چې د فروټو بایکاټ سره سره موږ په پاکستان کې چې څومره هم شیزونه ګرانیږي داسې د پېټرولو بایکاټ هم کول پکار دي د مختلفو قسمو چې کوم هغه ضروریات زندگی سامانونه دي نو هغه ګرانیږي هغه ته هم موږ ته پکار دي چې بایکاټ وکړو او دا فروټ بایکاټ دا یو ښه اقدام دی که موږ وګورو نو یو څو ورځو نه اعظم په درسخانونو فروټ نشته بیا خو الحمدلله ثم الحمدلله روژې ډېرې بهترینې روانې دي چونکې دا د عبادتونو میاشت ده دا د نیکیانو میاشت ده دا د صدقات میاشت ده نو موږ یوازې د خوراک باندې هم فوکس نه دی ورکول پکار چې آیا موږ د فوډ بایکاټ کوو نو موږ ته د دروغو هم بایکاټ پکار دی موږ ته د غلا هم بایکاټ پکار دی موږ ته د پردي حق ویلو هم او د پردي حق وهلو هم بایکاټ پکار دی که وګورو نو د فوډ بایکاټ نه وروسته د فوډو قیمتونه زیاتره